هر لحظه ده بلتانا بسو لمبو کی امگیر نن سبا دیر بسخت و سخت و اندخنو کی امگیر هر لحظه ده بلتانا بسرو لمبو کی امگیر نن سبا دیر بسخت و سخت و اندخنو کی امگیر منده و هم خو یو قدم ترین بحر نشما منده و هم خو یو قدم ترین بحر نشما ده تنهایی بلا محدود دایرو کی امگیر نرا تزان خکاری پخبلا نچوک بلی و انسان نا را تزان خکاری پخبلا نچوک بلی و انسان دا کم بازار ته دا پکمو تاریکو کی امگیر نرا تزان خکاری پخبلا نچوک بلی و انسان دا کم بازار ته دا پکمو تاریکو کی امگیر چوک هم د بل په درد لسترګ اوخ کې نه تویوي چوک هم د بل په درد دسترګ اوخ کې نه تویوي زړګی داد سبي حصو په ولقو کې يمګير ویړ بیا باندې دواړه لپې مې د خاور وړه کې ویړ بیا باندې دواړه لپې مې د خاور وړه کې بلهام د وشو د خپل ځان په مانو کې امگیر ویړ بیا باندې دواړه لپې مې د خاور وړه کې بلهام د وشو د خپل ځان په مانو کې امگیر خپل چهره نه وینم لاس مې د پسترګو یې خه خپل چهره نه وینم لاس مې د پسترګو یې خه اسمان حسې په هجوم د عینو کی امگیر خپل چهره نوینم لاس می د پسترګو یې خه اسمان حس په هجوم د عینو کی امگیر به هم سفر نشته هیڅ خوند ژوندون اسرارا به هم سفر نشته خوند هیڅ د ژوندون اسرارا لار و هم د مزلونو سلسلو کی امگیر نرا تزان خکاری پخپلا نچوک بلی و انسان دا کم بازار دی دا پکمو تاریکو کی امگیر ویڑ بیا باندی دوار لپی می دخاو روڑا کی ویڑ بیا باندی دوار لپی می دخاو روڑا کی بلحامو دوش و دخپل زان پمانو کی امگیر بلحامو دوش و دخپل زان پمانو کی امگیر مانو کی امگیر.